داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي سویل غواړي خو ویلی نه شي داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي څه ویل غواړي خو ویلی نه شي موږ دې د شته حسن تباه برباد کړو چېرته د دې نه سیوا ښکلی نه شي بو بلا پیریان او میریان پیجنم غلی یم خو خپل قاتلان پیجنم وخت راله څپېړې داسې راکړې چې اوس پکې یاران او ماران پیجنم درې رنګه بیرغ هر چا نیولی خو زه پکې سوچه افغانان پیجنم وتی له دایرې نه یو نښتې په ټپه کې یو شیخ کاکا خفه نه شې مونږ په نشه کې یو برج خلیفه راته مسجد شیخ زاید ښکاري ستا موټر مو ووخو ګیر دې په لانجه کې یو ما پې مشکل جوړ وشي مونږ تاوان منو که نه یو دې په ویزه کې یو بل دې په کوټه کې یو د غم د غټ کمر د لاندې ژوند ویر ماتم او ساندې ساندې عشق جوړ ترا پورې خاندې د بیلتانه احسان را باندې ما د لالي په قدر رو رو پوهوي چې د رب کرم دی د مور دعا ده هر کار مې سم دی خبره دا ده هر چاته خاندم په دې غرض چې دوه ورځې ژوند دی پانی دنیا ده مونږ دی داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي څه ویل غواړي خو ویلی نه شي موږ دې د شته حسن تباه برباد کړو چېرته د دې نه سیوا ښکلی نه شي شپه ده په شړق باران دی تګ دې ګران دی هسې زم زم مه کوه تللی نه شي شپه ده په شړق باران دی تګ دې ګران دی هسې زم زم مه کوه تللی نه شي په ډېره مینه دې بې مینې نه کړي د نازولو نازولی نه شي د ساقینا په ما کړی تعویز ورک دی د ملا د شکرانې اتانی زورک دی یخ او ګرمې په لوی هنر یو کړي د حلالو او حرامو تمیز ورک دی بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه ما د قصد وې زمانه یو څیز ورک دی بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه ما د قصد وې زمانه یو څیز ورک دی جمع دی جړی ده او ساړه ډېر دي او د تنهایۍ دردونه ښه ډېر دي تا د خدای په خیر کلي ته راولي مړه ستا کمی دی نور هر څه ډېر دي ساک به د شړشمو وي د خپل پټي خرو به یې د خپلې ژرندې وړه ډېر دي جنګ له ځو خدا ځلې د سترګو جنګ مرخیاله جنگ لزو خدا ځلې د سترګو جنگ لاسو کې سرونه راواخلئ سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلئ جنگ لزو خدا ځلې د سترګو جنگ لاسو کې سرونه راواخلئ سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلئ نن به درته ټوله شپه غږېږم ما پسې سازونه راواخلئ او دغه یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله والله که په 1 کروڑ یوه مچکه ورکوم یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله والله که په 1 کروڑ یوه مچکه ورکوم د هیڅ مرض دارو نه د جینۍ په وار پیدا یو چاله دې په مفتو کې هلکه ورکوم د هیڅ مرض دارونه د جنۍ په وار پیدا یو چاله د په مفتو کې هلکه ورکوم لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم زه ځکه هر انسان له غاړه کلکه ورکوم چې شکر لبه ای لب شکره خبره واوره واوره خبره سلام خو اخلا مسلمانی ده زه هم زلمی یم که ستا ځواني ده نه درنه سوال کوم نه دې منت کوم سوالګری نه یم زه محبت کوم زما دې نشې په خوله دې نشې ایرا دې نشې د بل چا ښې زما دې نشې که بې له ما خوند د زندګۍ وي نو دغه ټپه دې درته ډالۍ وي د غم د غټ کمر د لاندې ژوند ویر ماتم او ساندې ساندې عشق جوړ ترا پورې خاندې د بیلتانه احسان را باندې ما د لالي په قدر رو رو پوهوي
یو دوه درې شعره چې لکه د زیار بیر او ټال ساته لکه زما خوی کلیوال ساته خدای دې په حسن مالامال ساته خو زمونږ خوارو پکې خیال ساته څوک وجنه مخو په چا ځان مه وژنه که توره نه ساتې خو ډال ساته د ژوند د تیرولو هیڅ امکان پکې نشته دا کلی پرېښوده غواړي جانان پکې نشته نصاب دې د مکتب لکه چې بې مالګې ډوډۍ ده چې ذکر د بابا پهر افغان پکې نشته صابره ستا خبره زما ژوند زما یاران دي دنیا په تندر وله چې یاران پکې نشته دا ژوند خو لکه واوره اوبه کېږي ضایع کېږي که مینه سړی وکړي نو تاوان پکې نشته بې خونده بې مزې مشاعره ده نیمه شپه ده راځه چې زه حاجي صاحب منیر جان پکې نشته ډېره مینه ډېره مننه دغه یو غزل د ټولو افغانانو ته ډالۍ وي چې که د کونړ یې که د لغمان یې زما جانان یې که د کابل یې که د بغمان یې زما جانان یې د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سا یې چې درون پښتون یې او قدردان یې زما جانان یې چې تا ته ګران شم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې زه هم افغان یم ته هم افغان یې زما جانان یې که لیونی یې که غرسنی یې زما زړګی یې چې د بونیر یې او بیا منیر جان یې زما جانان یې